السلام علیکم دوستانو، زه احمد خان مظهری نن ستاسو سره یو نوی ویډیو سره حاضر یم. دوستانو، نننۍ ویډیو کې موږ هیف او هیز باندې خبره کوو. دې نه مخکې موږ پریزنټ سمپل ټینس سټرکچر باندې خبره وکړه. نو د هیف هیز باندې خبره کوو چې دا موږ څنګه استعمالوو. نو دوستانو، دا په ډېرو ځایونو کې زموږ سره استعمالېږي او زموږ سره ملکیت لپاره هم استعمالېږي، زموږ سره یعنی د ورک په ځای هم استعمالېږي، هیلپینګ ورک په ځای هم استعمالېږي. په هر حال هغې تفصیل ته نه ځو. نو ننني یوز باره کې خبره کوو چې نن به زموږ سره دا څنګه استعمالېږي. نو دوستانو، هغه کوم سټرکچر چې تاسو ته ما مخکې ذکر کړو، هماغې ته ورباندې اول به زموږ سره سبجیکټ لګي، بیا به هیف یا هیز لګي، بیا به اوبجیکټ یا راټس یعنی باقي جمله یا اوبجیکټ. نو دا پازیټیو سټرکچر دی د هیف او هیز زموږ سره. نو ګوره، جملې به زه تاسو ته وایم، نو تاسو خپله به سمجھ کې راشي. فار ایگزامپل دا خبره پکې یاد ساتئ چې هیف به کله زموږ سره لګي. هیف به مونږه د آی د یو وي یا پلورل ناون چې کله زموږ سره سبجیکټ راشي، یعنی سبجیکټ زموږ سره صحیح آی د یو وي یا پلورل ناون وي، نو هغې سره به مونږ هیف لګو، یعنی هیف ورسره لګو. او که زموږ سره سبجیکټ ته به ګورو، که هغه زموږ سره هی شي ایټ یا سینګولر ناون و، نو بیا به مونږ هیز لګو. لکه فار ایگزامپل آی هیف ا کار، زما سره یو موټر دی، یعنی زه د موټر مالک یم، دا مطلب یې دی. نو بیا به هی کوم سبجیکټ راوړو، نو څنګه به هی هیز ا کار، هغه سره موټر دی، یعنی د موټر مالک دی، یعنی دلته اوس دا هیف او هیز موږ ته ملکیت ښیي. دغسې نه دی نور هم سټرکچرز دي، مختلف ځایونو کې استعمالېږي، انشاءالله را به شي مخکې. دغه شان دوستانو، مخکې پسې ځئ، آی هیف بزنس، صحیح ده، یا دی هیف بزنس، یا یو هیف بزنس، صحیح ده، یا دغه شان شي هیز بزنس، it has white color، it has white color، د دې white color دی. یا داسې ووایو چې it has 4 legs، د دې څلور خپې دي، صحیح ده. they have 4 cars. د دې نه علاوه داسې هم ته که تاسو ووایئ، فرض که فار ایگزامپل I have breakfast، I have breakfast، نو د دې مطلب به دا وي چې زه بریکفاسټ کوم. دا مطلب یې اوس نه دی دلته چې یعنې زه د بریکفاسټ مالک یم. I have breakfast مطلب څه دی چې I eat breakfast، ایټ معنی دلته ورکوي، صحیح ده. یا آی ټیک بریکفاسټ، د ټیک معنی ورکوي. نو مختلف. یا ته وایې چې آی هیف ډینر، نو دلته کې هیف معنی اوس څه ده، یعنی د ایټ معنی ورکوي دلته، یعنی د دې معنی هم ځینو ځایونو کې زموږ سره د هیف او د هیز معنی بدلېږي، صحیح ده. نو دوستانو، دا تاسو وپېژاندو چې هیف هیز به مونږ کم ټیم کې استعمالوو، یعنی سمپل خبره چې ملکیت کله مونږ ظاهروو، یا یو څیز لکه اوس مونږ ډیلی روټین کې یو څیز ذکر کوو، د کله ناکله دا زموږ سره مطلب دا خبره هم کولی شي چې یاره کله ناکله زموږ سره د ایټ ورک په ځای باندې استعمالېږي، یا د ټیک، یا د مطلب څنګه چې مونږ ډیلی روټین ذکر کوو، لکه ته آی ټیک بریکفاسټ، آی ایټ بریکفاسټ، نو د هغې په ځای هم زموږ سره یعنی استعمال شو، یعنی مختلف ځایونو کې یعنی مختلف معنی ورکوي. نو دا یو شارټ غوندې تاسو ما یو څو جملې وي. انشاءالله بله ویډیو کې به بیا د نیګیټیو اینډ انټراګیټیو پریزنټ سمپل ټینس باندې هم خبره کوو، او په دې هیف هیز باندې. دا زموږ سره دا کوم سټرکچر چې ما تاسو ذکر کړو، دا هم پریزنټ سمپل ټینس دی، صحیح ده. خو انشاءالله دې کې نور به یوزز دي د هیف او هیز، او مزید به څومره چې جملې مخې ته راځي انشاءالله ډسکس کوو، به زده کوو، به چې کنورسیشن ستاسو زموږ امپروو شي او انګلیش ښه طریقې سره زده کړو. نو دعاګانو کې مې یاد ساتئ. والسلام.